السلام علیکم احمد ابشری یوټیوب چینل ته په خیر راغلی دوستانو اې دا خبره ریښتیا ده چې اوس ابو زبینه آلین او الزفر نه بهر تلو لپاره د پرمټ اخیستلو ضرورت نشته کچری نو چاته اجازه ده چې د دې زینو څخه بهر لاړ شي او یا کچری څوک د دې ایریا څخه بهر لاړ شي او څنګه کوي چې واپس راشي نو د واړو معلوماتو باندې د ځان خبرولو لپاره د ویډیو ما سره تر پای پورې وګورئ کچریم تاسو احمد افشل یوټیوب چینل ته نیوي نو دا د زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ او سره د بیل نښان هم کلیک کړئ او بل دا چې د دې ویډیو لینک خپل واړو ملګرو سره شریک کړئ کاغه د واتس اپ فیسبوک یا مسنجر لاري تر څو د واړو ته معلومات وشي ها تیر شپه ابو زبای ایمرجنسی کرایسس ان ډیزاستر کمیټه کم چا سره چې د ابو زبای پولیس او ډیپارټمنټ اف هیلت همکاري دا دوی اعلان وکړ چې هغه غلط کم چې ابو زبای آلین الزبرا کې پاتې کیږي کاغه د دې ځای اوسیدونکو دی یا وطنیان دی هغه اوس کولای شي چې د دې ایریا څخه بهر لاړ شي بدون د پرمټ څخه مطلب چې د لارې اوس بندې دي نو څوک کوي شي چې ابو زبای څخه دبي ته لاړ شي نه د آلین څخه الزفر ته د تللو اجازه شته او نه د الزفر نه نورو ځایانو ته د تللو اجازه شته خو اوس کم خلک چې دلته پاتې کیږي هغو لپاره اعلان وشو چې دوی اوس کوی شي چې د دې ایریا څخه بهر لاړ شي او دوی ته هیڅ د کوم پرمټ اخیستلو ضرورت نشته خو دلته یو خبره ډیره مهمه ده هغه څوک چې د دې ایریا څخه لاړ شي نو دوی ته بیا واپس د راتللو اجازه نشته تر څو پورې چې دوی پرمټ نه وي اخیستلی مطلب یو کس ته غواړي چې د ابو زبی څخه دبي ته لاړ شي دی کوی شي چې ابو زبی څخه دبي ته لاړ شي خو کلم چې دی واپس د دبي څخه ابو زبی ته راځي نو دی به لازمی پرمټ اخلي که چیرې د پرمټ وانخیستو نو دته به د ابو زبی ته داخلېدو اجازه نه وي بل مثال به درکم یو کس غواړي چې د آلین څخه شرجې ته لاړ شي هغه کوی شي چې د آلین څخه شرجې ته لاړ شي بغیر د پرمټ اخیستلو نه خو کلم چې دی شرجې نه واپس آلین ته راځي دی به ضرور پرمټ اخلي بدون د پرمټ اخیستلو نه دته اجازه نشته او بلده چې په دې مراتو کې د نن تک راتګ باندې هیڅ بندیز نشته ته کوی شي چې ابو زبی کې د نن تک راتګ وکړي که پالین کې نو پالین کې یو ځای نه بل ځای ته تلی شي او که الزفر کې نو الزفر کې یو ځای نه بل ځای ته تلی شي خو سوچ مې کوم چې د استرلایزیشن پروګرام وخت یې لکه د شپې لسو بجو څخه واخله تر سهار شپږو بجو پورې چې په دې وخت کې بغیر د پرمټ اخیستلو څخه لاړ نه شي ګنې تاسو ته به درې زره مخالفت درکړی شي او په اخر کې بل ډیره مهمه خبره لکه اوس خو د کمیټې اعلان وکړ چې هغه ټول اوسیدونکي کوم چې ابو دبي آلین او الزبرا کې پاتې کیږي او غواړي چې دوی د دې ایریا څخه بهر لاړ شي مطلب نور اماراتو ته نو دوی کوی شي چې لاړ شي خو چې واپس راځي باید لازمی پرمټ واخلي خو دې ته اوس هم کاریګرو ته اجازه نشته چې لاړ شي مطلب هغو باندې اوس هم بندیز دی کچری کوم کم چاکار وی لکه دای پالین کی پاتې کیږي او کاری په ابو زبی کې د اوار خپل کاریګر ابو زبی ته بوزي نو دوی ته اوس هم اجازه نشته چې خپل کاریګر حل ته بوزي تر څو پوري چې د دې پروګرام وخت نه ختم شوی دا بندیز دو اونۍ مخکې ولګیدو او رتلون کې یو هفته لپاره به نور هم دوام ولري کم چې د اوس لپاره د پای تاریخ 2020 کال د شپږمې میاشتې درویشتم تاریخ دی نو الله دې وکړي چې د معلومات تاسو ته ګټور تمام شوی وي کچری هم تاسو احمد افشل یوټیوب چینل ته نیوي دا د زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ او سره د بیل نښان هم کلیک کې د صورتونو کې کده کې سم ویډیوګانې تر ټولو نمخ کې تاسو ته ورسیږي کچري تاسو د ویډیو خوښ شي د ضرور در سره لایک کړئ او که کومه پوښتنه لرئ نو ماته په کمنټ کې ولیکئ نو په لاس پارم د لا پامان